کورونه مې د دوه ماشومان دي که نه، بس هغه په سر کې د کورونو کې وګرځي او سخر دي راوړي موږ بس السلام علیکم ګرانو دوستانو، حارث علی ما د احساس ویلفیر شب قدر نه دا کاکا راغلی د پنډیالی ممند ایجنسی نه، او بله ورځ هم راغلی و خو زه خپله لږ بیمار وم، په ځای ومنو رازم دی کاکا ته څه مسله ده، ډېر لرې نه راغلی دی، تپوسونه دینه کوم چې دی کاکا ده مسله څه ده. کاکا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاکا دا راته ووایا چې د کوم ځای او مسله راته څه ده؟ صاحبه د پنډیالی ما اوسېدونکی د بیرې مینه یم، کلی بیره مینه کې ما دا د ما بای پاس کړی د زړه، او هغې بچی مې ماشومان دي، زما هېڅ وس نشته، مینه مې نشته، کور مې نشته، اوبه مې نشته دی، بجلی مې نشته دی، او په خپله دغسې بیمار حالات کې یم. دا د وینې دي چې ما اپریشن وکړو، نو دا ماته چې دی دغه شولې په څلور سوه میلاوېدی، د شلو لسو ورځو اوس په شپږ نیم سوه راته میلاوېږي، زما وس نشته دی. لونه مې دي دوه ماشومانې دي که نه، بس هغه په سر کې دي، کورونو کې وګرځي او سخر دي راوړي موږ بس خپگان خام خا کی جامع پیاساری نہیں اوڑی نہیں روڑی نہیں نرخونا خدا جیش گوتے پس بولے سو مانے گوتے شولے دوڑو بڑی تو گورا چیپی نہیں تو گورا دس سبزی نو تو گورا نظم خو بس داغ برداشت نشو کولے. ان شاء الله مونږ با کاکا ستا د آواز دغه ملګرو تور سو مسافرونه دي ستا دا ویډیو ګوري، ان شاء الله ستاسو قسمت کې چې سمي سم د ترال زمون د پلار په ځای به مونږ ته ضرور در رسو. ټیک شول ان شاء الله. او ما ته بدل تک موبایل خو سره نشته ری ٹھیک تھا، بس ان شاء اللہ چی سمی نو منگ بہ خپل منڈ تڑ تھا سر وخو سوڑو چینی وڑی زمن د وس کی غبر تہ منگ کو خو ان شاء اللہ تب لگ انتظار کی دغه ستا سو ویڈیو منگ دغه مسافر نو تور وړاندې کو اغه یو وګوري چې سم د سره چاو کل کاکا کای ورو پر راضی او کل لس راضی او کل لک راضی ټول مستا ان شاء الله. خجی دواګانو کوم خصوصا یاد ساتي، مسافرونو یاد ساته، د وطن ملګری دی، ځین کسان امدادو کی لازمی دواګانو کی. خ کاکا ډیر مننه جی، السلام علیکم.